که چېرته تاسو غواړئ چې مال او دولت درته میلو شي، ډېر خلک نن مسلمانان پریشان دي څه د وجې نه، د مال او دولت د وجې نه قرضې دي پې باندې. نو راځئ چې یو داسې طریقه درته وښیم د یا حیو یا قیوم به 3 روژې ونیسئ، بلغونه تکلیف په کوئ. 3 ورځې وظیفه ده او 3 ورځو کې به دومره تاسو ته مال حال میلو شي چې خلک به هم درته حیراني، خپله به هم حیراني. راځئ چې وظیفې طرف ته راشو. منګل بود جمعرات، منګل بود جمعرات دا 3 روژې به ونیسئ. او چې 3 روژې دې ونیولې نو بیا به د جمعې په ورځ چې سحر شي، د جمعې په شپه باندې یعنې چې سحر شي اذانونه وشي فوري به مونځ وکړې او تر نور ختو پورې به بس یو وظیفه شروع کړي. نه به نورې دنیایي خبرې کوئ، نه به بل څه طرف ته، نه به بل چا سره خبرې کوئ، بس صرف او دغه وظیفه به کوئ. یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. دا به تر نور ختو پورې ته لګیا دا وظیفه به کوئ. او چې نور راوختو ځان سره به دا یاد ساته چې مخکې به د ځان سره یو کاغذ او یو پین یو قلم ایښی، چې کله نور راوختو خدا یاد ساته چې د مانځه نه پس به په دې شروع کوئ، نه به بل ذکر کوئ، نه به بل څه خبرې کوئ. بس یا حیو یا قیوم. تاسو ته پته دا اسم اعظم دی، ګورئ دا به ځمکې نه اسمان ته رسوي، دومره اوچت درجه به درکوي. دا دومره لوی عظیم الشان نمونه دي د الله پاک. دا اسم اعظم دی بالاتفاق. نو چاته چې ما نن تاریخه پورې دا وظیفه ورکړې ده چېرته ناکامه شوي نه دي، ټول کامیاب دي. مال دولت عزت هر یو څیز ورته میلو شي. نو چې کله نور راوختو ترې پورې خو تا دا وظیفه وکړه یا حیو یا قیوم. نه به بس کوئ، بس صرف سا پکې اخلی، نور بس کوئ به نه. یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. شمارې به هم نه، بس د نور خطو پورې به دا کوئ. چې نور راوختو بس بیا به هغه قلم پین او کاغذ براوالی او پای باندې بولی کې یو ځل یا حیو یا قیوم او دا کاغذ برا بند کې او ځان سره به په پرس کې خاص سنبال پلاستیک کې بند کچ خرابېږي نه. او تر کومه پورې چې دا کاغذ تا سره دی یا حیو یا قیوم تر هغې پورې به نه ته مالي پریشاني تا باندې راځي، نه به در باندې قرض راځي. او که قرض در باندې وي انشاءالله په څو ورځو کې به ورته الله لارې پیدا کی او دا ټولې قرضې به د خلاصي. داسې وظیفه ده چې تاسو به صرف دا تجربه کوئ، خو صرف 3 ورځې مشقت دی که نه. خپل زندګۍ ښه کولو دپاره 3 ورځې مشقت دی، 3 ورځې روژه نیول دي. نو 3 ورځې روژه نیول او بیا چې دی ورسره دغه وظیفه بس دغه لیکل دي سهارې او بس دا سحر نه مانځه نه تر نور ختلو پورې دی یا حیو یا قیوم وظیفه ده. او دومره ګران مشکل کار نه دی. بس ښه 15 وخته مونځ کوئ، الله باندې اعتماد یقین ساتئ کامل، او دغه شان د رزق حلال طلب کوئ، حرامو نه ځان ساتئ. او بس ته ګوره چې انشاءالله العزیز ستا کار څنګه کېږي، ستا دا غمونه تکلیفونه مصائب الله به عزت هم ډېر کړي. که ته چېرته ګمنام یې الله به دومره عزت ډېر کړي چې تا به داسې عزت چېرته په خوب کې هم نه دی. دا کاغذ چې درکړمې تا سره او مال او دولت درته داسې ځایونو نه راځي چې تا به وهم ګمان هم نه دا کوم ځای نه راځي. نو الله دې موږ ته توفیق راکړي. الله دې ټول مسلمانانو نه دا غمونه پریشانۍ تکلیفونه غربت دا ختم کی او الله دې ټول مسلمانانو ته د عافیت او د خوشحالۍ زندگی نصیب کی. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.